د اسلامي امارت د وزیرانو شورا له هغې پریکړې وروسته چې هیواد ته د خارجي لاس موټرو په وارداتو بندیز ولګاوه، په جلال آباد ښار کې یو شمېر ټکسي چلوونکي او عام خلک دا پریکړه د خلکو د ژوند د خوندیتوب لپاره مهم ګام بولي. د ننګرهار مرکز جلال آباد ښار کې ټکسي چلوونکي بهار الله او امان الله وایي ډېری خارجي لاس موټرونه د افغانستان د ترافیکي سیستم له اړتیاو سره برابر نه دي، چې په وینا یې له موټرو څخه د مخکې کېدو، څلور لارو او ګڼې ګوڼې پر مهال د پیښو لامل ګرځي. دا ډېره ښه پرېکړه ده د امارت د مشرانو د خوا نه چې د چپ لاس ګاډي بند کړي، او دا اکثره ټولې ترافیکي پیښې د دغه چپ لاس ګاډو د لاسه رامنځته کېږي، او موږ په دې خوښ یو خوشحاله یو. دا ښه پرېکړه شوې باید چې عملي شي. دا خو ډېره ښه خبره چې خارجه لاس ګاډي بند کړه، په دې چې ټوله د ساعت او ورشه د دود د لاسه راځي، عام خلکو ته سهولت برابرېږي. هر حادثه د دود دغه د لاسه کېږي، د خارجه د موټرو د لاسه. دا ښه سهولت شو، ډېر خوشحاله دي نه حکومت نه. د جلال آباد ښار اوسیدونکی فرید الله هم د دې پریکړې هرکلی کوي، خو له هغو موټر چلوونکو چې اوس هم خارجي لاس موټر کاروي غواړي د موټر چلولو پر مهال له ډېر احتیاط څخه کار واخلي. دغه خارجي ګاډي چې په ننګرهار کې په افغانستان کې ګرځي، دغه وزیران په دې پرېکړه کړې چې دغه خارجي ګاډي باید مخنیوی وشي، او د خارجي ګاډي ډریوران چې دي دغه نه پوښتنه کېږي باید په احتیاط ډریوري وکړي چې دغه خلکو ژوند سلامت پاتې شي. او خارجي ګاډي چې دي ډېر حادثې کوي، کابل لارې کې چې دی که په دې ښار کې ګرځي ډېر حادثې چې دي د خارجي ګاډو نه کېږي. وزیرانو شورا دغه پریکړه داسې مهال کوي چې په دې وروستیو کلونو کې په هیواد کې د خارجي لاس موټرو د تګ راتګ او د هغو د خوندیتوب په اړه بېلابېلې اندېښنې مطرح کېدې.